لگزان کی راول جذبه د مسلمان څناڅه احساس دې ممړ کوا ځان کا عیان څناڅه احساس دې ممړ کوا ځان کا عیان څناڅه لگزان کی یو زنانه د ورور سره راغلی ویلی ول مولوي صاحب زما خاوین د نن څه 15 کاله مخکې بار ملک تللی دی 15 کاله شاید اولاد به هم نه بس چې واده سوی دی فورا یې 15 لا به زیات فورا تللی دی اولاد نه لري یا اولاد نه لري نو ته څه کوې په دا کور کې ول بس نو راواده سولم د هغه مې کور دی نو ته چیش کوې د هلک ورونه لري ولې نه لري خویندې لري ولې نه لري مور لري ولې نه لري پلار لري ولې نه لري نو ته چیش کوې ول زه د ورونو د خاوین د ورونو خدمت کوم د مور خدمت یې کوم د پلار خدمت یې کوم د ورورو د خورو د مور د پلار خدمت یې کوي ول مالا علاوال در سره کوي ول پخوا یې ټلیفونونه نه کول اوس ټلیفون هم نه راکوي بیخي کې په میاشته کې یې ور راوکړي زموږ یو عزیز دی په بار کې و نو د کوزده کړې وله بیا پلار فورا واده د لیور وکړي بس هغه کوروالا یې هلته ور ولېږله چې بس دا ستا کوروالا ته پوهېږې که نه پوهېږې ښه عزتمنه خبره ده اشه دا خلک ولي دومره د عقل خلاص دا څه د سپی ژوند دی دا کوم ځوان چې هلته ناست دی کوروالا یې د لې پرې ایښې ده ته څومره بې ضمیر یې ته څومره بې غیرت یې ته څومره بې شرم یې ته څومره بې حیا یې ته څنګه د عزت دشمن یې ته څنګه د کوروالا دشمن یې ته څنګه د خپل د ژوند دشمن یې ته څنګه د آخرت دشمن یې دا ولي 15 کاله به یو بچی د چا په سر ناست دی او بیا به اولاد هم نه وي دی به تللی بار ملک پیسې ګټي ای بېوقوفه ای ظالمه دا ته چې کومې روپۍ ګټې دا چې ته رسته یې دا پیغور در کوم والله که مې پرېږدم چې هر څو ټینګان یاست ته دې د الله هغه کلام ووایي چې پر محمد رسول الله را نازل شوی دی که به تاسو ما ته په لاره کې نه درېږي که پر تاسو چې کوم ټینګ شته که به تاسو خوا نه بدوئ ته تللی روپۍ ګټې ستا کور والا ستا د ورور مزدوره ده ستا د پلار د مور مزدوره ده دا ستا ورېندارې چې کوم بنګړي په لاس کړي دا ستا هغه روپۍ دی چا تا را لېږلي دي ورور دې د کور والا سره زور سو او ته بې کور والا زور شوې بیا چې کله دا کور والا په دروازه کې ودرېږي بیا ته ورونه ته وایه چې مې پرېږدئ د پلار کرې مه پرېږدئ د ورور کرې مه پرېږدئ بده خبره ده او تا چې هلته هره دنده کوله ته به بدکارۍ نه کوې ته به شراب نه څښې ستا طبیعت برابر دی وروره په پردیو زنانو کې اوسېږه د شراب په مابینځ کې دي ناستې پر دسترخوان دي که ته نه یې د یار شراب دي پراته دي ته پرېږدې او دلته بچی په دروازه کې نه پرېږدې دا د کوم ځای انصاف دی دا ولې دا خلک ولې دومره ظلمونه کوي ولې مشر نه ورته وایي ولې پلار نه ورته وایي ولې ورور نه ورته وایي ولې پیر نه ورته وایي ولې استاذ نه ورته وایي ولې د قبیلې مشر نه ورته وایي یاره ستا د خور ستا د لور سره څوک دا خبره وکړي ته منې نه منې او دلته بیا ولې دغه کوې او دا بېوقوفه نو اوس په خبره سر نه خلاصېږي ولې دی روپۍ راستوي وایي پخوا موږ په کور کې موټر نه و اوس موټران لرو پخوا زموږ کور خپل نه و اوس مې کور خپل سلو پخوا موږ بلډینګ نه درلودی اوس بلډینګان لرو پخوا موږ کاروبار نه درلودی اوس کاروبار لرو پخوا موږ دکان نه درلودی اوس دکان لرو ښه دی روپۍ راستوي دغه ځای سم نو دغه دکان دی په ور پسې سي دغه روپۍ دی په ور پسې سي دا کور دی په ور پسې سي چې تا د معاینې د کوروالا په عزت وګټلې تا د کوروالا په عزت ګټلې نو کوروالا عزت یې دلته پرېښوی او بیا د دا خیال دی چې زه ولاړ سمه وطن لره کور ته نو به زما ورونه بس چې راشي کرا به ما ته کورونه را تقسیم کړي بلډینګونه و دکانونه به را تقسیم کړي چې دلې راشي چې څومره حصه د ده دا وه د خو نه 20 کاله په بار کې تېر کړي دي د هغومره حصه یې هغه په کور کې چې د کوروالا سره زور شو د هغه ورورون ده نو دی وا ورونه ته وایي نو ولې دا خو ما ګټلي دي ورونه څه ورته وایي وایي موږ بیا کور درپسې کتئ وایي موږ بیا کور درپسې کتئ ښه تا کور راپسې کتئ دونه لویه حصه دې شوه نو چې زه ګرد عمر ورک کړم نو زما حصه ولې دا رقم شوه څه بې عقلان دي څه بېوقوفه دي څه ظالمان دي دا به څه کوو دا پښتانه نه دي
الله رب العزت چې د جهنم اور پیدا کړی داسې د پښتنو پر طبیعت برابر اور دی. په خدای دې مې قسم وي که د بل چا پر طبیعت برابر داسې د ټینګانو زامن دي، دغسې د ټینګانو دپاره د ابوجهلو د مکې د قریش مشرکانو دپاره الله دا اور پیدا کړی. داسې پښتانه هم دي، ما چې هغه یو ایمان الله ورکړی دی. ته دومره ظلم کوې، ما ته وایه وایي د بچۍ د نجلۍ تعلیم نه پرېږدې. ولې نه پرېږدمه؟ زه د نجلۍ ډانس نه پرېږدمه، زه هلته رقصونه نه پرېږدمه، زه ستا په مجلسو کې نه پرېږدمه. ولې زه تعلیم نه ورباندې کوم؟ او دلته دا د دې خبرې څوک پوښتنه کوي؟ بیا به وایي ملایان حق نه وایي، ملایانو بس خولې یې بندې نیولې دي. ولې بندې نیولې دي؟ که پلار دی بابا زوی راوغواړه ورته روپۍ دې په اور پسې سي، که نه نو بابا الله دې تا جهنمي کړي. مور راویې غواړه، ورور یې راویې غواړه. دا بچي چې دلته ناست د ولې ظلم کوئ؟ ولې چې سبا ایکسپیر سي زاړه سي بیا راسي، بیا به نو دی وایي او زما خو دا خیال و چې زما ورونه زما ډېر وفاداره دي. په کور کې چې کومه غوا شیدې نه کوي، ستا څه فکر دی خلک بیا کړ وراچي؟ خلک اعلی سي اعلی وربشي وشیانو باندې خوري، که څه وربشي خلک غوا ته نه ورکوي. سپېره پروړې ورته نیولی دی چې هم غوا یې، هم ښکرور یې، هم شانګور یې، هم لغتې غورځي، هم شیدې نه کوي. دا دې سړی حلالوي. دا زموږ خلک ټوله دا رقم دي. صحیح ظلم مه کوئ، ناجایزه مه کوئ. ټیک دی منم څوک په تعلیم پسې تللی را بسي، څوک په جیل کې ناست یې د قصور به نه وي، پیښه به راغلي خدای به یې راولي. لیکن دا څنګه کیسه ده؟ په چرسو کې لګېدلی ونیول سو، 25 کاله دې سزا سو، په جیل کې ناست ستا کور والا به ستا په انتظار یې. مه کوئ ظلمونه مه کوئ. الله به هم در دې لا بدتر کړي، الله به هم در دې لا ذلیله کړي، الله به هم در دې لا رسوا کړي. صحیح سو؟ نو د دې ځوان دا خیال دی زه روپۍ ورځ کوم به زه چې ورځم ډېر جایداد به زما پر نامه یې. نه ستا په نامه نه دی، ستا چې څو وروڼه 10 وروڼه دي دي د 10 وروڼو په نامو دی. هغه وایي موږ کور کتی، موږ کور کتی. څومره ظالمان. هغه عباده بن عقیل ډېر غټ سړی، هوښیار سړی تېر سوی دی، عقلمند سړی تېر سوی دی، پوه سړی تېر سوی دی. دی وایي ما واده وشو، دی په رنګ ډېر بدرنګ و، بدصورته و. واده چې وسو کوروالا مې د رنګ د خوا ډېره برابره وه، ډېر ښه رنګ الله ورکړی و. ما ویله ګوندې بس شکر دی خدای پاک ما ته اولاد راکړي. په عقل کې به ما ته څه وي، زه خو نو ډېر عقلمند یم، هوښیار یم. په ښایست کې په رنګ کې به و مور ته څه وي، بس شکر دی. ولا هغه چې الله اولاد راکړی ویلې په رنګ کې ما ته څه وي، په عقل کې و مور ته څه وي. مور یې بیا ډېر بېوقوفه و، بېعقله وله. د ده خو دا خیال و چې زه په رنګ بدرنګ یم، کوروالا په رنګ ښایسته، زه عقلمند، کوروالا څه بېعقله وله. خدای به هغه د دې رنګ بچیانو ته ورکړي، زما په عقل ورکړي. هغه خبره د بلې خوا ته راله، رنګ یې د ده ورکړي، عقل یې د مور ورکړي. نو چې یو سړی بدرنګ هم وي، بېعقل هم وي، دا ډېره بده خبره نه ده. یو سړی بدرنګ هم وي، بدصورت هم وي، او بېعقل هم وي، دا به څنګه خبره وي؟ نو دلته د دې ورونه دا خیال دی وایي زما داسې جایداد جمع کېږي، زما داسې روپۍ جمع کېږي، زه به ورسمه، قرار به زما کار برابر سي. نه نه نه، کرالې ولاړ والله کسې چې په 2م او 5مه ورځ دې بیش نه یې کړی او کور دې نه یې پرېښی او عدالت پر مولوي صاحب نه یې ګرځېدلی. ظلم مه کوئ، ناجایزه مه کوئ. د ظلم پای ډېر تریخ دی، د ناجایزې پای ډېر تریخ دی. که ته له بله سره کوې، الله به ستا پر کور دغه مشکل راولي، الله به ستا خور و لور الله دې نه کوي، الله دې نه کوي، هغه به دا مشکل راولي. احساس دې مه مړ کوه، ځان که عیان څه ناڅه.